دا مار به ګډو دې ته اوس تاسو ګورئ د دې تاسو ته موږ غاښونه خو د دې ډېر غړ غړ غاښونه دي داسې ښکاري وړوکي خو دا ډېر خطرناک الوتونکي مار دی الوتونکي دا کونجکدار مار دی زموږ پښتو کې دې ته زبرګ مار وایي خلکو به دا په لیسټ وونو وی بی چې بایي د زنانو په لاس کوچ ډېر راځي او اوسني وخت کې خو بس ما ته یې مړکو پوه شي کونجکدار مار دی دا اکا کونچکدار مار دی پوه شوې اوس په کار چې راشي په لیسټ کې څوک ورته مارېدار مار وي څوک ورته کونجکدار مار وي دا ټول دی دا ډېر خطرناک مار دی تور مار دی تور مار تیګلو مار مڑکوش مچا کر